حضرت یا عبد الله رضی الله عنه فرمای ما رسول الله صلی الله علیه وسلم سخطشتنا وکړه ای عمل احب الى الله اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کم عمل الله تدیر خوشیا کم عمل الله تدیر غردا رسول الله صلی الله علیه وسلم را تو فرمایل الصلاۃ علی وقتها من تخقل وقت کول دا الله تدیر هر عمل دیر خوش عمل دا وای ما بیا پشتنه دیر وکړه ثم ای یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا کم عمل الله تدیر خوشتا نبی علیہ الصلوۃ والسلام را تو فرمایل ثم بر والدین رستا بیا تر دې چې بل غټ عمل را مانځو رستا هغه د مور اطلار سره نیکی کول دا د الله ډیر خوش عمل دا ما پښتنه روزنه وکړه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ثم ایوم بیا کوم عمل الله ته ډیر خوش دا او غره دا نبی علی صلوات و سلام را تو فرمایل الجهاد فی سبیل الله دا الله په لار کې جهاد کول دا عمل الله ته ډیر خوش دا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي ثلاث دعوات مستجابة لا شك فيهن دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد على ولده رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي تدريك سان دعاء قبليجي ان شك استفديكي دعاء مظلوم الله جل وقبلوي دعاء مسافر او دعاء والد خپل اولاد درا سكل امور لار خپل اولاد دعاء الله جل جلاله رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي هر سوش در رحمت بنظر وخبل خلار تا خبل والد تا وقوري ده يو مقبول حج سواب الله ورقمي يو کس پشتنا وکرا تصوم پاورس کی ده سلوارا ورطو وقوري محر واره ده حج سواب لري رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي هو جهر تون ورطو وقوري وقونا سواب لري